بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم تو بيولوجي. اليوم موږ ډیسکس کوو چې د انډیکیټ چې کم ټاپرز دي دا وی سیکریټس دي، یعنی دوی ټاپرز وي دوی به دا دوه نمبر چې دا ډول دي. ټک دا د څه باره خبره کوو؟ انډیکیټ ټاپر یا ساتي چې د هر اگزام لپاره تاسو پریپریشن کوئ، دا غیر لپاره درې خبرې چې دي اغاز ضروري دي. څه خبرې دي؟ آنلاین زموږ سره دی سلیپ، ویمه زموږ سره دی خوراک، او درمیس نسچی دے آز ونوس را دے سٹڈی. سلیپ مطلب دا دے ہر کار چی تاسو کوئی، لگا تاسو سپر کوئی تاسو خوب پورا نہیں، نو کہ تاسو خیال کرے دا سپر چی دے تاسو بیا پر صحیح طریقہ بانی چی دے نشے کوئی. کتا کشان تاسو تیارے کوئی امڈیکیٹ دا پارا یا سی ایس ایس یا دا برسیز دا پارا، نو دا غی دا پارا خوب چی دے آغا ضرور دے. خوب سونه ضروری تقریبا د شپږ غنټو نه والا سات غنټو پورې دا خوب چي دي ضروری دي. تاسو خوب برابري نه تاسو د ورځې کوم سټډي کوئ نه هغه سټډي چې دا هغه تاسو په ذهن کې چې دی پرته نه. اوله خبره دا ده چې سلیپ، یعنی سلیپینګ، یعنی خوب چې دی هغه تاسو په سونه مقدار باندې کوئ. لکه تاسو وایئ چې نه زه اوس شی ډېره کوم، اخر دې زه درې څلور غنټو خوب کوم خو باقي به زه سټډي کوم چې ډېر نالج ماته کېم شي، نو دا خبره چې دا غلطه ده. د کم انسان چې خوب پوره وي دلته داسې وګورئ د ده جسم چې دی نه هغه توانۍ، مطلب دا تندرست توانۍ چست دي. اوس زموږ په شان کوم سړی چې د هغه خوب پوره نه وي چې ټوله ورځ چې ټوله شپه چې دی هغه یخي، نو د هغه جسم چې دی د هغه مخ ته تاسو وګورئ هغه زیړ زیړي دی. به چې دی تاسو ته چې دی یو نارمل انسان چې دی هغه نه ښکاري، نو چې خوب پوره دی نو ستړي چې دی هغه به تاسو برابر وي. بل ایټ ایټینګ خوراک به تاسو څنګه کوئ ګلې یو یو ټیسټ لته سو تیارې کوي نه یاد ساتي په دې دوران کې وتا سو د بهر هوټل خوراک نه کوي. اکثر خلک ټیسټ لړ شي لکه پرس کې سړی د سواد نه لړ شي به خور د ال دې ټیسټ ورکې دی هوټل کې شپو کې دی د هوټل کھانا کوي، نو دا به سر د خېټ خراب شي. نو بیا چې کله د نمبر کې میرا شي نو دې خلکو ته وایي و یره زما خېټ خراب او ما کار چې ما صحیح نه دی کړی. دا به خبر دادا چستا خټ برابر و ہوتا بهر هوټل کا نو کړه اوی یا زړی یا مردار ته یو خري نه غستا خټ خراب کی تا چې سونه درې سلور میاشتې مهنت کړلې نو ستار ټول مهنت چې دیغه پستین باندې چې دی لوشي. دا غنی علاوه سټڈی چې سټڈی چې دیغه به تاسو څنګه کوي، لکه تاسو وایي چې زو سټڈی شروع کوم یو ورځ چې تاسو زې سپا کې به مرسته تاسو کتابونه کې دي، بل په درې مرسته تاسو لګ سټڈی کوي په سلورم ورځ به تاسو ډډی چې دی نه دی. نو سٹڈی داسې پکار دا چې هغه لپاره چې دی یو سایکل چې دی هغه پکارې په سٹڈی کې بڑا کوشش کوي چې بل څوک چې دی هغه بن نه پالو کوي. یو سړی و چې زو پشپک بجې سټڈی ته کېنم او په دورس بجې پاسم او تدا چلو کې چې ته هم پشپک بجې کې نه په دورس بجې چې دی پاسې کې دی شي دا هغه کم سایکل چې دی هغه بدلی ستا سایکل چې دی هغه بدل لې تو سحر مونږه کا او بیا چې دی اوته شاه پاته بجې چې دی سټڈی ته کېنا په دورس بجې چې دی پاسا بګینټه په چې بیا کې پور کا بیا سټډی تکې نه. نو دا غشن مسلسل چې دی هغه سټډی کول چې دی هغه انسان چې دی دونه ګینینګ پاور چې دی د په جسم کې هغه قوت نه چې دونه ګینینګ پاور چې دی د وو ته ګینټو د پر دی کې نه هغه چې دی وکی. نو تاسو خپل ځان ته ګورئ چې سونه سټډی چې دی هغه تاسو کولای شي په ځان باندې چې دی سونه وځي نه خو دې کې بچي دی لږ چې دی ځان بتنګوي لږ چې دی ځان بستړی کوي. دا څنګه نه چې په اول ورځ تم شي په دوه مرز به جو سټډي نه نه داسې باندې او دا خبره ده چې بل سړی په سټډي کول کې نه فالو کوي، ځان یو خپل روټین جوړ کړي، ځان خپل سایکل جوړ کړي هغه فالو کوي او روزانه چې په هغه باندې. نو دا درې خبرې دي چې تاسو خوب برابرې، تاسو کانه څنګه، تاسو چې سټډي څنګه. د دې لپاره یو ضروري خبره بل ده چې ایکسرسایز، تاسو چې ایکسرسایز چې تاسو سونه وکړي آیا تاسو ایکسرسایز چې برابر دی کنه؟ آیا په 24 غنټو کو تو خپل جسم لا یو غنټه ور کول شي کنه؟ یو غنټه ور تور کې تو ایکسرسایز وکي نو تو چې بالکل هر کار ته چې دی تو برابرې دا غي سر جوړې او بو ډیر اسکل سړی واز ال تاسو کوي چې کله تاسو جسم چې دی برابرې او چې کله تاسو جسم برابر نه دی نو دا سټیپ چې دی بیا کټ کدا چې دی تو نشي کولای. چې تاسو نشي کولای نو ته به ام ټیکټ ټیسټ چې دی بیا څنګه ورکې؟ نو دا یو څه خبرې وي چې تاسو خوب برابرې زکه چې کله څوک د امریکایټ تیاری کوي نو د درې سلور میاشتې مخکې تیاری شروع کی. زکه چې په اگست په میاشت کې چې د امریکایټ ایگزامي نو درې سلور میاشتې په تو ځان دې تیاری چې په خپل ځین کې ودا سکی دي چې دا یو مقصد دی، دا یو ګول دی، دا به زو حاصلوم. یو سکیجول جوړ کا، یو ټایم ټیبل جوړ کا، د درې سلور میاشتې په هغه باندې ځا د دې اخوا کې غمو کپرس کدو دوه میاشتې سړیو کې په درې میاشتو ملګری سره ملاوشي
هغه دا ته جوړه ستړي به یې طریقه کومه دا نوټس استعمالومه نه دغه باندې کوي د دې سره چې تاسو به کنفیوز کیږي نو په کومه طریقه چې په کوم لاین باندې په کوم ټریک باندې تاسو روان یې په هغې باندې به ځئ نو تاسو چې دی خپل منزل دی چې دی هغه به رسئ دا خبره خپل ویډیو کې تاسو کومه چې بل سړی په سټډي کې نه پاره وو چې کوم څه تاسو د اول میاشتې نه شروع کړو د څلورمې میاشتې پورې چې دی په هغې کې ځئ نو دا خبرې خپل ذهن کې کیږي انشاءالله دا به ته چې دی تاسو له ډېره زیاته پیدا کړي. Thank you very much.